السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها ذبَرَكِ رسول الله عليه الصلاة والسلام فرماي ويبا زنانوكي كم زنانا كمال ترسيدلي يوبا أغا زنانوكي خديجة رضي الله عنها ده. أو خديجة رضي الله عنها دي بارك إمام بخاري رحمه الله يحديس راوره خدیجه رضی الله عنها ته الله سبحانه وتعالى د عرش نو سلام رليګله خدیجه رضی الله عنها اغزنا نده چې الله سبحانه وتعالى ورته په جنت کې د یو خلک کور زیره ورکړه رضی او سوم ته په دې منسوچ کو چې په دې زنانہ کې کم د کمال صفاتو نه دي چې د عرش نو تعالی سبحانه وتعالى سلام رليګي او د دې کوم داسې خل صفاتونه دي چې په جنات کې او ترب العالمین د یو خل کو رځره ورکي او د دې کوم اغه صفاتونه دي چې رسول الله علیه الصلوات والسلام فرمای چې دا زنانه کمال تر رسیدلی یو سوس صفات ومن بیان کو اغه د سی صفات دي چې اغه د اومتي اسلامي د خوندو لپاره د یو مدرسې حیثیت لري زګر خدیجه رضی الله عنها هر واقیه یو درس دی یوسفت خدیجه رضی الله عنها غدا ده چې دا معلومه خبره د چاغو مالدار زنه نه وا او د ډیر لوی خاندان سره تعلق لري او دا غیدنې کده لپاره سرداران راتلل مشران خلق راتلل غړ غړ تجاران راتلل خو خدیجه رضی الله عنها د دې ټول خلق پمینس کې د خپل ځان لپاره چې انتخاب کوو د خاون په حیثیت باندې هغه د محمد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام انتخاب وکړ هلنکې په دغه وخت کې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام پیغمبري ورته ملاو شوې نه ده نه د مالدار ده نو سر ډیر کورونه دي خود کمال صفاتونه پکې دي د دریو جنا خدیجه رضی الله عنها د محمد مصطفی علیه الصلاۃ والسلام انتخاب وکړ او دا غو واقع په تاریخ کې او په سیرت کې علماو لیکلی دا چې کله رسول الله علیه صلاتو و سلام د شم نه راغو او شم تدید په راتلوم چې د خدیجه رضی الله عنها په مال کې تجارت وکي چې واپس راغو نو په مال کې الله ډیر برکت چول او په دې سفر کې وسره د خدیجه رضی الله عنها غلام مې سره غو وسره ملګرو نو رسول الله علیه صلاتو و سلام د خپل اخلاق دیل دی او د خدیجه رضی الله عنها بیان کتل نو خدیجه رضی الله عنها خپل ملګری وليګله غفرمای چې ارسلتنی د سیسن یعنی خفیتن زی پټه وليګلم چاته د سمو آیا او لاړه محمد علیه صلواۃ و سلام ته وایا کته د خدیجه سره نکاح کول غواړي نو زه دې ته تیارایم او رسول الله علیه صلواۃ و سلام هم په دې باندې راضی شو او بل کمال دا و چې د سیسپټه باندې خبره ختمه نکړل ځکه دا اوچت خلکو د اوچت خاندان خلکو نو خدیجه رضی الله عنها خپل ترته عمر نوم یې غته خبر او کړل او رسول الله علیه الصلاه والسلام خپل ترونه خبر کړل او دا غوی اغنیکا وشله نو ذیکي زمنګ د لپاره دا درس دی چې کله یو وزنان د زان د لپاره یو خاون انتخاب کوي یا والدين د خپل بچو د لپاره د خپل وای د لپاره څوک کی انتخاب کوینو د دین لحاظ پکې پا پکار دي زکه چې کوم خپلوي د دین په لحاظ باندې وشي پاږي کې ډیر برکتی او پاږي کې ډیر خیري پاږي کې د غزاننه احترام او کرامت پكي او چې کله د مال <سؤال> په لحاظ باندې یا د نورو شخصي مفادات په لحاظ باندې خپلوي نه وشي دې کې اکثره مشکلات راځي او اکثره به د څه خپلوي په طلاق باندې اختم شي بل یو صفته د خديجه رضی الله عنها چې ډیر د کمال صفته او امام ابو خيري رحمه الله هغه قرا وړي کله چې محمد عليه الصلاة والسلام توحيرا له أو بغار رسول الله عليه الصلاة والسلام و أو جبريل بخبل شكل كي ولد أو جبريل وتفرميت اقرأ رسول الله عليه الصلاة والسلام جواب كي ما أنا بقاري زخل نشم كي ولد دري خبرة تكرار شورا رسول الله عليه الصلاة والسلام فرمي شزب جبريل زانتا راوني ولم دا زانتا راجوخ حتى بلغ من الجهد ما السيزور زور راور أو بيدغ آياتون يتولو سلجي اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم نرسول الله عليه الصلاة والسلام دقراني قرآن حكيم دغ آياتنا بخبل زركي دا سر رواخ أو دا خديجي رضي الله عنها كور تراغو الحديث آه كرازي راغو ويرجف فؤاده زرير پيدا نشنا ناشنا منظري ولد جبريل بخبل شكل كي نو رسول <سؤال> الله علیه الصلاۃ والسلام باندې غیر راغلی وو چې کله راورسید فرمای چې زم مليون زم مليون ما باندې کمبل راوچوي په ما باندې صدر راوچوي خدیجه رضی الله عنها ور باندې صدر واچو او چې کله د الله د رسول نه دا ویره ختمه شوله نو به یې فرمایل چې انی خشیتو علی نفسی زپزان باندې ویریدم داسې منظر می ولید داسې حالت را سره راپخ مخامخ شو را سره تاسو وګورئ خدیجه رضی الله عنها د تسنګه تعامل کړی د خپل خاوند محمد علیه الصلاۃ والسلام سره وتفرمای کلا قسم ته الله ته په ځنبند میره لا یخزیک الله ابدا الا کلمت سختی ورزله نور کی الله بکلمت بدی ورزته ورنکی ولی زکه پتا کی د کمال صفاتو نه دی پتا کی د خیر صفاتو نه دی انك لتصل الرحم تدخبل ولي لهاسکه وتصدق الحديث رشتون خبری کې رشتون سړی وتحمل الكل او په معاشر کې کوم داسي کمزوري خلکې پرویوتي خلکې د دقیق مونې د پزان بنډی را بار کړي او تعينو على نوائب الحق او وتکسب المعدوم ته چا چې کاروبار نه توسره زحمتونه وصرا او سره برداشت کې او درنګ کوم کسان چې د حق په لار کې په غو باندې مشکلات راغلي ته دا غي تعاون کې داس د خیر صفاتونه چې پتا کې کتاب الله خراب وي نو تاسو سوچو کې جز خبره کلا خدیجه رضی الله عنها محمد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام تکړي هغه سمر مطمئین شوی سمر خوشاله شوی نو پدې کې د امتی اسلامي د خووند د لپاره دا درس پروت دی چې کله په خوانمنې دسیو مشکل حالت رېشي دسیو حالت سره ملاوي چې هغه پریشانې نو په کار د چې دغه دغه زنانه د خپل خوان د مشکل راکم کی او دسی جزې پځيونی کې چې نورم دا مشکل ولزیت کې نو د خدیجه رضی الله عنها وقیات ډېر نشنا دي الله سبحانه وتعالى دی وو کی چې زمنګ د امه اسلامي خويندې د خديجه رضی الله عنها دغه سی صفات په ځان کې راولي او دغه خلق د خپل ځان مشهران وټا کی والله تعالی اعلم وصلی الله وسلم وبارك علی نبینا محمد وعلى اله وصحبه اجمعین